یو دا میاش دا اوس چې شروع د ذلحجه یو د دې نه مخکې و ذوالقعده اوس شروع د ذوالحجه بیا پسې دې محرم نو درې میاشتې دا شولې او بله چې دا هغه رجب دی د رمضان المبارک نه یو میاش مخکې چې کومه میاش رمضان د مخ میاش نه مخکې شعبان دی او د شعبان نه مخکې چې دی رجب دی نو څلور میاشتې دا شولې ذوالقعده ذوالحجه محرم او یو رجب دا څلور میاشتې دي دی د الله تبارک وتعالی فضیلت او غوروالی ورکړې نو په هغې کې یوه اوس نن نخیشتمه ورځ ده یوه شروع کېدو والا ده نن سبا کې محرم یوه مخکې لاړه او اسلامي کال چې دی اغم د محرم د میاشتې نه شروع کیږي لکه څنګه چې مونږ انګریزي کال د جنورۍ نه شروع کیږي نو اسلامي کال چې دی هغه د محرم نه شروع کیږي مونږ انګریزي حساب سره وایو جنوري پرور او د اسلامي حساب سره محرم او صفر ربيع الاول ربيع الثاني نو دغه بیا دغه ترتیب باندې شروع کیږي نو اسلامي کال چې دی هغه د محرم د میاشتې نه شروع کیږي او هغه میاشت دی ورځ نیمه کې شروع کېدو والی دې میاشتې ته د محرم میاشت وایي محرم څه معنا ده د الله تبارک وتعالی د طرف نه دې ته عزت ورکړلی شوی محرم مانا فضیلت ورکړلی شوی غوروالی ورکړلی شوی دې محرم ته محرم ځکه وایي چې دې ته د الله د طرف نه فضیلت میلو دی دا په اربع حرم کې د په عزتمنو میاشتو کې چې دا هغه محرم او اسلامی کالم د محرم د میاشتې نه شروع کی د سړی گیله پدی پیدا شي او سړی خپه پدی شي چې د دې میاشتې نه اسلامی کال شروع کیږي او د دینوم کتابونو کې محرم دی فضیلت او غوروالی ورکړلې شوی او نن د عوامو نه تپوسو کوي هلکه ودونه زر زرو کوي د محرم میاشت شروع کېدو والی ولې وی په دې میاشت کې ودونه نه خوي دا سپیره میاشت ته تپوس خو وکه ته علماو سره کینه ته د محرم د میاشتې فضیلت واوره ته د محرم میاشت زده کړه او د دې تپوس چا نه وکه نو بیا وایه نو دا زمونږ د علم نه لرې والی دی چې تپوس کوونه یقین وکه دې ورځو کې دومره ټلیفونونه مولوي صاحب د محرم میاشت په کله شروع کیږي واده کو نو چې مخ کې وکو یې رستو ولې د محرم په میاش کې واده نه خدا چا تاسو ته ویلی دی بس د ویلی دی او د ویلی دی د ویلی دی او د ویلی دی قیل او قال شروع دی نو چې اخر کې مونږ بوزو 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 نو په کور کې په زنانه او باندې خبره چسپان شي دا زنانه و جوړ کړی وي دا د محرم میاش ته بیا پکې ودونه نه خ یو تن پکې واده نه او نوم دې محرم فضیلت ورکړلې شوی او ډیره غوره میاشت چې اسلامي کال د دې نه شروع کی دا څومره برکتی او مبارک او قیمتي میاشت او مونږ او تاسو عرف کې دا مشهوره ده چې دا سپیره میاشت او دې کې ودونه نه دی یو خو په یو خبره ځان پوه په کال کې یو ورځم د سینشته چې پاغه باندې واده ټیک نه دی پروخ کال کې یو ورځم د سینشته چې هغه کې واده نه دی که په جمعه کې که په زیارت کې که په شورو کې که په محرم کې که په ذوالقعده کې که په ذوالحجه کې که په محرم کې که په سفر کې په ټول کال کې یو ورځ د سینشته چې پاغه واده ټیک یو خدا خبر ذهن نو باس دس ورشت نه هر ورځ باندې کته واده کې ټیک ولی مونږ ولی وایو چې په پلان کې ورس ټیک دی او په پلان کې ورس ټیک نه دی دا سوال ولی پیدا کی دا ځکه پیدا کیږي کنه چې مونږ ته خدا واده عبادت نه ښکاری کنه
مونږ ته خدا د تماشو د گانو بجانو د عیش عشرت کار ښکاری لکه نن د جمعې ورځ ددا به پکې ټیکي ناول خو ته د واده مانو پیژن د واده عبادت دی عبادت په هر ورځ او په هر میاش کې کولی شي دې کې څه خبره راغله چې په پلانکې ورځ ښه دی او په پلانکې میاش کې ښه دی دا خو عبادت دی او عبادت چې په هر ورځ کوي نو ټیک دی صحیح ده دې دپاره مخصوص ورځ نشته دی نو یو خدا د ذهن نه اوباس بل دې میاشت تاسو معلوماتو کوي یو خدا خبره ذهن کې ورواچو کوشش دا کو چې حساب خپل په اسلامي میاشتو انگریزی کې سقباحت نشته دی خه خبره دا ده چې سړی ته اسلامي تاریخ هم یاد لکه مثال کے طور پر مونږ وایو نن 29 جولای ده چې دا راتم یادی کنه چې نن 29 نخشتم ذلحجم ده نو ډیره ښه خبره نه ده پکار ده چې د اسلامي میاشتې تاریخ هم مونږ ته یاد دا یادو ځکه دې کې غټه فایده ده چې اسلامی میاشت باندې مونږ حساب کو نو د هرې میاشتې کې چې څومره واقعات راغلي دا هغې نه به مونږ خبری وو نو چې ته حساب په اسلامی میاشتو نه کوې نو تا ته پته لګي لکه مثال سبا یا بله ورځ مثال یکم محرم اولنۍ ورځ ده د محرم د میاشتې اولنۍ ورځ ده د اسلامي کال د میاشتې اولنۍ ورځ نو چې ته په دې حساب کې او تا ته پته وي نو ته به یو عالم نه تپوسو کې چې نن یکم محرم شروع شو د دې محرم د میاشتې څه تاریخ شته دی نو عالم به درته ووایي چې په یکم محرم باندې عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ د دنیا نه تللی و په 27 ذلحجه باندې په نبی علیہ السلام په منبر باندې ولاړ او مجوسی غلام په خنجر وو په 27 ذلحجه باندې او په یکم محرم باندې د دنیا نه لاړ او وفات شو دا تاته پته شته ته وایي دسې وایي که نه ته وایي جولای ختم شو نن 1 اگست دی مثال دسې وایي زوام دسې م وایه که نه چې ذلحجه ختمه شوله نن یکم محرم دی نو دا ورسره م یاده ساته نو په یکم محرم باندې عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ شهید شو د دنیا نه لاړ بیا ورپسې ځه په لسم محرم باندې د رسول الله صلی الله علیه وسلم نوسه حضرت حسین رضی الله تعالی عنہ شهید شو واقعه د کربلا چې خلق وایي د کربلا واقعه مشهوره واقعه ده دا لسم محرم او د امام الانبیاء یو نازبین وسه حضرت حسین رضی الله تعالی عنہ په لسم محرم شهید شو بس تا نه تپوس کوم کنه چې ته دا ټکې په خوله وایي چې دې میاشت کې واده نه دی خو دا سپیره میاشت ته دې ته دا نوم وایي او کتابونو کې نوم دی محرم د عزت میاشت او دی کې دا صحابم شهیدان شوی دی عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ حسین رضی الله تعالی عنہ تسنگ دی میاشت ته د سپیر نوم ورکې تسنگ دا میاشت په یو منحوس میاشت حسابې دا د علم نه لریواله دی دا د علم نه لریواله دی په لسم محرم باندې دا حضرت حسین رضی الله تعالی عنہ شهید شو د دنیا نه لاړ واقعه د کربلا پیښه شوه دې میاشت کې حسین رضی الله تعالی عنہ په لسم محرم شهید شوی او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نوسه نبی علیہ السلام ته دومره محبوب و چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل وی الحسن والحسین سیدا شباب اهل الجنه وی حسن او حسین رضی الله عنهما دا خود جنت د زوانان و سرداران دی دا خود جنت د زوانان و سرداران دی حدیث مبارک کے راضی حسن او حسین رضی الله عنهما
حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا سر نوالا دا سینی پوری دا نبی علیہ السلام پشانتی او حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا سینی نوالا اکتی نیم وجودا پوری دا امام الانبیاء پشان حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا نبی علیہ السلام پشانو دا سینی نکتا نبی علیہ السلام پشان او حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا سینی نبرا حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ پکی مشرو حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ پکی کشر نمونہ نیم پوئی گی کہنا حسن مانا خیستا ذکر والا نبی علیہ السلام نمونم دائی خیدہ دیر خیستو حسن او حسین حسن مکبر دے حسین مصغر دے دی عمر کی رکوٹے و ذکر بورتا امام الانبیاء حسین دان دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نسیو یو رز عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیت المال لوظیفہ مقرر ولا چھے وظیفہ مقرر کرل نخپل بچی لیتی مقرر کرل ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ لو حسن و حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ لے مقرر کرل نو دی خپل زی وظیفہ کم مقرر کرل او آغی کی دوارو دا پار زیادت مقرر کرل دا زویر آگے عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ توی حضرت تا مال بیت المال نا وظیفہ کم مقرر کرلا او دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وصول دی زمان زیادت مقرر کرلا زد نبی علیہ السلام سر جنگونو کی شریک شوئے ما عمر کی دیر سیوائی ما او دا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ترتیب امدو چھے کم با پکی بارو صحابو کیو مشارانو کی اغلب ای دیر مقرر والا چھے مخ کے نوراتو دیرو جنگونو کی با شریک شوئے او چھے سوک با کم عمرو دیرو کی بنو شریک شوئے لگی لگا کم نو بچی ورطوی دا خطا اولٹا کارو مال دے کم مقرر کرلا او حسن او حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیل دے زیادت مقرر کرلا دا مانا کم عمر دیو زد نبی علیہ السلام سر جہادونو کی شریک شوئے عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ لڑیر کلے یو دلچسپ جواب ورک ورتوئی حل ابو کا مثل ابیہما تو چی دا خبر کئی نو حل ابو کا مثل ابیہما آیا ستا پلار دا غید پلار پشان دے چی تا دا غی سر سیالی کئی حل ابو کا مثل ابیہما وی ستا پلار دا غید پلار پشان دے ستا پلار دا غی پلار ترسے دے شی وَهَلْ أُمُّكَ مِثْلُ أُمِّهِمَا وَيَسْتَا مُور دَ غِيدَ مُور پَشَانْدَا وَهَلْ وَهَلْ جَدُّكَ مِثْلُ جَدِّهِمَا وَيَسْتَا نِكَ دَ غِيدَ نِكَ پَشَانْدِي تَ دَ حَسَنَيْنُ سَرَ سِيَالِي كَي وَيَسْتَا پْلَار دَ غِيدَ پْلَار پَشَانْدِي دَ غِي پْلَار عَلِي رَزِيَ اللَّهُ تَعَالَى عَنْهُ وَيَسْتَا پْلَار عُمَرِ فَارُوقِ رَزِيَ اللَّهُ تَعَالَى وَيَسْتَا پْلَار دَ غِي پْلَار تَنَرَسِيخَا اغا اہل بیت تے دے نبی علیہ السلام دے ترزوے دے دے نبی علیہ السلام زوم دے او استاس امور اغی مور ترسی اغی مور خو فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ او استاس نیکا دے اغی نیکا ترسی دے اغی نیکا چے دے اغا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے دے اغی سرسی علی مکہ وی دا اہل بیت تی زکا ورلما دیرہ ورکلا اغی سربسی علی نکوی حسن و حسین رضی اللہ تعالی عنہ نپلسم محرم باندے حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ شہید شو دا یو خبر با یاد ساتے دا دس محرم بارکی ابن عباس رضی اللہ عنہما روایت نقل کی وید رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نأن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نبی علیہ السلام چیو سام یوم عاشورا نبی علیہ السلام با پخپلم دا عاشوری روجنی ولا دا لسم محرم روجہ با نبی علیہ السلام پخپلنی ولا و امر بی سیامیه و نور خلق تبیم حکم کوئی دا روجہ ونیسا دا دیر قیمتی روجہ نبی ونیسای دا روجہ خپل بیم نی ولا دا عاشوری روجہ ورتوائی دس محرم ورتوائی تاس تو پتو لگی سرکاری چوٹی میگی پا دس محرم باندی نو دا دی روجہ با نبی علیہ السلام پا خپلم لی ولا و امر بی سیامیه و حکم بیم کو پنی ولو سر نور و خلق تبیهم وی اونیس
بل صحابی روایت نقل کئی وی د نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نہ تپوس شو ددی د عاشوری د روجی پبارک چې د الله حبیب ددی روجه سمر فضیلت لري. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم او فرمایل وی چا چې د عاشوری روجه اونی ولا یوا الله بی د یو کال گناهونه معاف کی. دومره قیمتی روجه د عاشوری د روجه لسم محرم دا روجہ دومره قیمتی روجہ دا اسنه چې دارانه چرته پوچ چې ام سړی روجہ نیولی او ام ور سره سړی توبه وباسي نو په روجہ باندې واړه گناهونه معاف شول او په توبه باندې غټ گناهونه معاف. دا لسم محرم دی. خو چې کله نبی کریم صلی الله علیه وسلم مدینی منورې ته راغی نو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چ اوکتل نو یہود دارو جنی ولا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تپوس کوی تا سو ولی دارو جنی سے اگے ورتے وی دا اللہ حبیبا پدی ورس باندھی حضرت موسی علیہ الصلات والسلام رب العالمین دا فرعون نے نجات رکھ دا دا ورس وخا چ اللہ پاک ورت دریاب کے لاری جوڑے کلے موسی علیہ الصلات والسلام پوری و تو فرعون غرق دا دس محرم وی مونگا زکا دا روجا نیسو چی پا دیو رز باندی رب العالمین موسیٰ علیہ السلام لنجات ورکڑے. نبی علیہ السلام وی دا دی خوبیا زحق داری مچی دا روجا مونگا نیسو زکا مونگ پیغمبران خدا یو بل سر دیر نیس دیر اشتا دا خوچی یهود بمنی ولا نو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل وی لئن بقیت الی قابل لأصومن التاسعة وی کیند کال ژوندیو مکنا نو نخم باور سرم نیسم زکه چې دا یو یهودم نیسی نو یو بدغ نیسم یو باور سر د یهودو د مخالفت د وجنه نیسم نو دی وجنه علما وی دورو جینی ول پکار دی نخم او لسما یا لسما او یو لسما چ دورو جی اونی ول شنو دا ډیره بهتر ده د یهود او غ مخالفت او مشابهت په پکیم ختم شي. او باز علما ورای په کې دا چې وس خو چون کې غ یهود ننی سي غ مشابهت چون کې وس پکې نه موجودیږي نو خیر دې کو سوک دو نشي نیولې نو دا یو خو دې خامخا ونس خو چې کوشش او کو چې دورو جی ونس نه خما لسما یا لسما او یو لسما او یو خبر بل ذهن کی یاد ساتو. دیر خلق وای وی دا لسم محرم دا روجه چی دا نو دیتا چی دا فضیلت دی دس محرم تا حاصل لے دا دا دی وجن چی پا دی باندی دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نوسی شہید شوی نو چی دا یو خبر ذهن کی چی دا دی دا فضیلت دا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نمخ کیو اللہ نو چی دا فضیلت حاصل ہو موسیٰ علیہ السلام لاللہ کل نجات ور کرے رہے دا فرعون نو دا آغی وقت ندیو رزی تا فضیلت حاصل ہو نو چی ذہن کے دا خبر پرتائی چی دیو رزی تا دا فضیلت دا دی وجن ندی حاصل چی پا دی باندی حسین رضی اللہ تعالی عنہ شہید شوے دیلا نو شہید شوے دیلا نو پیدا چی دیو رزی تا فضیلت حاصل ہو دی لسم محرم تا او نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بد دی روجہ نیول اپ لانو شہید شوے پدی ورس چی امام الانبیاء نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم با دا عاشوری او دا دس محرم روجہ نیول نو پکار دادا چی دا دس محرم دا روجہ تارانا گڑ وڑ نشی او کوشش او کو چی دا دس محرم روجہ ونیسو او بیا با انشاءاللہ دا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پا دی میاش کی شہید شویو پا ایکم محرم پا دس حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کوشش پکو انشاءاللہ چہ دا دغی صحابہ کرام منقبت پا انشاءاللہ بیانو و آخر دعوانا ان الحمد.